ګوره ټایپس اف بلډ سیلز وینه دا وینه چې دا د ډېر شي خلیونه جوړه ده ته شو اوس په دې وینه کې کومې خلیې دي دا خبره کوي بلکې ډیر سټرکچر چې کومې خلیې زموږ سره په بلډ کې دي دا غي سټرکچر څنګه دی سټرکچر موږ وایو چې دا جوړی څنګه ته شو لکه دا بورډ دی دا سره بورډ دی دا مارکر چې دی دا بالکل نیم دی ته شو نو سټرکچر چې دی موږ دې ته وایو چې دا څنګه جوړ دی دا غي له فنکشن په وینه کې چې کوم خلیې دي هغه کار څه کوي and deficiency disease او چې کله دغه خلیې کمی شي نو بیا کمی بیماریان چې دی هغه راځي ته شو په وینه کې کمی خلیې دي دغه خلیو سټرکچر صاف څنګه دی هغه کار څه کوي او چې کله دغه خلیې کمی شي نو بیا موږ ته کمی بیماریان راځي ته شو دې خو څه دی په دې کې مالي ګل سټرکچر د دې کې ګل ریډ بلډ سیل ریډ بلډ سیل سټرکچر څنګه ډیسک شیپ دی ته یې زموږ سره داسې شکل یې د ډیسک شیپ څه شو د ریډ بلډ سیل شکل داسې اوس څه کوي په دې کې څه درنه کنټین ریډ هیموګلوبین دا وینه چې زموږ سره دا رنگ سور دی نو دا د یو سیس د وجینا د یو پروتین د وجینا هغه د سوی هیموګلوبین دا کار کوي چې د دې د وجینا د وینې رنگ سور دی او دا هیموګلوبین دا کار کوي چې کوم اکسیجن موږ راکاږو نو دا اکسیجن زی په دې هیموګلوبین پسې د سره ملایي خو شو به ولې هو څه کوي بیا زموږ سره د پلیټلیټس د لګمانه ګل سټرکچر نو پلیټلیټس هغه خلیې دي چې کله ستاسو ځای ویني شي هغه وینه ستاسو د جسم کې دی زی لکه څنګه هغه وینه ودرېږي دا څوک ودرېږي پلیټلیټس څه کوي د لګمانه ګل سټرکچر نو irregular shape د دې شکل معلوم نه irregularly لکه تاسو غوړ نه ته شو بل زموږ سره سمال پیسز اف سیل دا د سیلونو وړي حصې دي لکه زموږ سره سیل چې پای کې پورا دنه چې د نیوکلیس وغیرہ هر سره پکې او دا زموږ سره د سیل وړي ټوکړي دي څوک سلیټ پوښتنه ها بیا دا وڅ کې ګورې بیا زموږ سره وایټ بلډ سیل نو وایټ بلډ سیل چې دا ډیفرنٹ ټایپس د دې ډېر شي قسمونه کله تاسو لیبارټری ته لاړ شئ تاسو ټیسټ وکړئ کنه تاسو لا پاڼه ده نو هغه پاڼه باندې د دې وایټ بلډ سیل هغه نمونه چې دی هغه لیکلي ډېر شي ٹھیک شو بس دا لیکل چې ډیفرنٹ ټایپ سایزز د دې سایزونه چې دی هغه مختلفي اینڈ شیپس او شکلونه چې دی هغه مختلفي ٹھیک ده وس دا شي زونه موږ وایو خدای الله پاک دې پیدا کړی چې دا موږ نه یو دا موږ مایکروسکوپ باندې سیکو ٹھیک ده نو په دې باندې ساينټیسټ چې دی عمرونه پیړولې کلونه پیړولې دا شي زونه معلوم کړی دي چې دا شکل څنګه دی کار څه کوي د کې هیموګلوبین ولې دی هیموګلوبین څه کار کوي نو په دې باندې موږ خو صرف کتاب راول موږ وایو چې دا چلتي دي خدا چې چا معلوم کړل هغه خپل عمرونه اړولې پوه شئ هغه څه وایي دلته کومه لګلې فنکشن نو ریډ بلډ سیل چې کار څه کوي څه کوي کیری اکسیجن فرام لنګز ټو د باډي دا تاسو بار ویلې چې ریډ بلډ سیل دا کار کوي چې زموږ سره زموږ چې کمپرټوسان دي د دې پرټوسان نو اکسیجن واخلي او باډي کې به تقسیم ٹھیک شو ګورې بیا زموږ سره د پلیټلیټس فنکشن پلیټلیټس کار څه کوي stop bleeding by forming clots stop bleeding سزه ویني شي هغه وینه ودرې څنګه ودرې دا پلیټلیټس دا کار کوي چې هغه وینه چې د جام دا وینه چې دا بالکل دانی کی وینه چې د جام کی نشي جوړ شي او وینه په غزي کې ودرېږي هغه ورته په زمانه نشو کنه بیا وینه چې د ودرېږي ولی پلیټلیټس دا چلو کی چې دا وینه چې بالکل جام کی دا بهر ته چې بیا نه پریږي د دې مثال دي چې لګل شي یو جال وته ورپریږي جال وته ورپریږي څوک تللی شي ٹھیک شو څه کوي بیا زموږ سره وایټ بلډ سیل څه کار کوي پروټیکټ باډي فرام جرمز موږ جراثیم هغه جراثیم خبره چې موږ عام طور ته خو هغه جراثیم چې هغه تاسو بیماری لري مستا بدن دا نه محفوظ ساتي ان هارمفul things لکه موږ په خپل خبرې کوو اکثر چې په خپل باندې سره راکاږي په پوزه باندې سره راکاږي نو جسم دا غیر ضروري شیزونه دي نو وایټ بلډ سیل دا کار کوي چې دې نه تاسو حفاظت کوي ٹھیک شو چې کله وایټ بلډ سیل کمزوري شي نو تاسو بیماری راشي ٹھیک ده ها څه کوي چې کله ریډ بلډ سیل کم شي دغه معنی ګل ډیفیشنسي ډیزیز ډیفیشنسي وای کمواله نو چې کله ریډ بلډ سیل کم شي نو ډیزیز بیا به کومه بیماری راځي چې کله په جسم کې ریډ بلډ سیل کم شي تاسو به دا ورېدلی خلک وایي دا بلډ کینسر
وایي دا نوم تاسو اورېدل دی Yes, sir. چې بلډ کینسر وي نو دته بیا د بل کس وینه لګایي چې دته د وینې ضرورت چې دی هغه پوره شي خو هغه وینې چې دی دونه ضروري دی چې اکثر انسان چې دی هغه مړ شي ته شو نو چې کله ریډ بلډ سیل کم شي نو اول بسر چې کومه بیماري راځي نو هغې ته وایي انیمیا ٹھیک ده په انیمیا کې دا چلو شي چې زموږ سره ریډ بلډ سیل کم شي نو ریډ بلډ سیل دا کار کوي چې دی تاله اکسیجن وړي اوس ریډ بلډ سیل نشته نو اکسیجن وڅوک وړي او اکسیجن زمونږه ثابت بدن نه ضروري دی د دې د وجې نه موږ ژوندي یو خو اکسیجن چې څوک وړي هغه کس نشته هغه کس څوک دی Red blood cells. اوس تاسو سوچئ چې اکسیجن نه بیا به څه شي Medication. لږ دا آخري نتیجې بیا دغه راځي چې انسان چې دی بیا مري ښه بیا زموږ سره پلیټلیټس چې کله کم شي پلیټلیټس موږ دا وایو چې دا وینه جام کوي وینه مزید نور نه پرېږدي جسم نه بهر نه پرېږدي چې اوس کله پلیټلیټس کم شي نو کومه بیماري به راځي چې کوی نو زموږ سره یو بیماري ده هغې ته ویل کېږي ډینګي فیور وایرسز ریډیوسز پلیټلیټس یو بیماري ده چې موږ ته ډینګي وایو دا د دې کالم نه پکته چې دا بیماري ډېر زیات سیوا ده نو ډینګي فیور دا دی چې کله یو ماشه دی چې کله تا وچی ستا په جسم کې وایرس پرېږدي نو هغه وایرس د وجې نه دا پلیټلیټس چې دی بیا کمیږي د هغې علامات دا دي چې بیا په پوزه باندې وینه راځي هغه وینه چې دی بیا نه ورکېږي انسان ډېر زیات کمزوری وي چې بالکل پیړ سړی دی نو هغه بالکل وچ کلک کي ولې چې د ده په پوزه باندې د دې بیمارۍ په حالات کې په پوزه باندې وینه راځي او هغه ودرېږي نو ولې چې هلته کې پلیټلیټس نشته پلیټلیټس کمیږي نو چې کله ډینګي مرض چاته ولېږي د چې کله لیبارټرۍ ته لاړ شي نو هغه له دا ټیسټ کوي چې د ده په جسم کې پلیټلیټس څومره دي پوه شوې چې پلیټلیټس کم شي بیا وینه ځي دا انسان ډېر زیات کمزوری شي ګورئ بیا زموږ سره وایټ بلډ سیل نو چې کله وایټ بلډ سیل کم شي نو کومه بیماري به راځي کوی AIDS virus attack white blood cell and immune system fail سے کوئی ډیر وایرس راځي ډیر بیکټیریا راځي زموږ په جسم باندې اٹیک کوي وایټ بلډ سیل موږ هغه محفوظ وساتي ټیک شو اوس وایټ بلډ سیل کم شو زموږ سره ایډز یو بیماری ده د دې خپل وایرس دی هغه راشي په وایټ بلډ سیل باندې اٹیک کوي نو وایټ بلډ سیل خوري وایټ بلډ سیل دا څه کوي کنه چې زموږ سره وایرس او بیکټیریا رانیسي دا خوري خو چې بوس بیا وایرس طاقتور شو نو دا وایرس ولګي دا وایټ بلډ سیل خوري نو چې کله دا خوري نو زموږ سره وایټ بلډ سیل چې دی کم شو او زموږ د جسم ایمیون سیستم داسې یو سیستم دی چې هغه زموږ جسم ته طاقت ورکړي موږ د هر ځای نه محفوظ وساتي نو زموږ ایمیون سیستم چې دی هغه فیل شي نو بیا که دوړ هم ستا جسم ته لاړه په اکسیجن په دوران کې تو چې دی بیا به راتاوېږي مطلب دا دی چې بیا ډېر زیات کمزوری کېږي ځکه چې ستا وایټ بلډ سیل چې دی هغه کمزوري شوي وي پوه شوې خبره ها نو ګورئ دا و چې د بلډ قسمونه څو دي هغه موږ ووایو په بلډ کې چې کومې خولۍ دي هغه قسمونه څو دي چې کوی ریډ بلډ سیل پلیټلیټس او وایټ بلډ سیل بیا موږ ووایو چې د سټرکچر څنګه دی دا زموږ سره د ډیسک په شاني دا زموږ سره چې دی ایرریګولري او د دې سایزونه چې دی مختلف دي بیا وایي فنکشن کار څه کوي نو ریډ بلډ سیل چې دی اکسیجن وړي پلیټلیټس چې دی دا وینه ودرېږي د زخم په دوران کې وایټ بلډ سیل دا کار کوي چې ستا جسم د وایرس بیکټیریا نه ساتي بیا وایي ډیفیشنسي ډیزیز چې کله زموږ سره دا سیلونه کم شي بیا به کومه بیماري راځي دې د وجې چې کومه بیماري راځي ریډ بلډ سیل چې کله کم شي انیمیا په دې کې آر بي سي کمیږي چې کله آر بي سي کم شي اکسیجن بیا جسم ته نه رسي چې کله پلیټلیټس کم شي نو بیا زموږ سره ډینګي فیور چې کله اټیک وکړي نو بیا انسان د پوزې نه چې وینې ځي انسان کمزوری کوي او چې کله زموږ سره وایټ بلډ سیل کم شي نو کمزوری وایرس هم په جسم باندې چې کله اټیک وکړي انسان چې دی بیا خرابوي پوه شوې دې ډېر پوه شوئ